بعضې به داسې وي لکه پنجپیریان د دیوبند چغه وایي. دیوبند کې تصویر پنجپیر به یې په خپل دارالعلوم باندې لیکلي وي، لیکن د دیوبند د علماو چې هغوی په عقاید علماء دیوبند کې یا فتاوی علماء دیوبند کې د میلاد النبی متعلق څه فرمایي، هغه کابرین دیوبند دا لیکي چې سیرت بیانول، معجزې بیانول دا خو اصل کمال دی، خو د منبر د میلاد النبی د پاسه که څوک د محمد مصطفی د اوښې د متیازو کیسې بیانوي لکان من اعلی المندوبات، دا بیا هم په مستحبو کې بهترین عمل دی واعلی د مندوباتو. کابرین دیوبند اعلی د مندوب جناب شیخ صاحب مخکې تاسو ته ونه ویل دا د دیوبند د علماو نه دی. څومره بهترین نظر یې درکړ چې هر کول کې میلاد النبي جوړ کړي، ځکه چې نن ګستاخان رسول زیات شوي دي. لیکن داسې خلک شته چې دیوبند نوم استعمالوي، دیوبندیان دي نه، پنجپیري لوک دیوبند دي نه، هی رساله مطالعه کوي، هغه خلک دیوبند بدناموي او د دیوبند د نوم په استعمال سره هغه وهابیانو ته کار کوي، پنجپیریانو ته کار کوي. موږ بیا د هغې مخالف یو. او چې څوک اهل السنه والجماعه دي، په عقیده د اهل سنت دي او د امام صاحب په مذهب برابر دي، هغه موږ خپل وروڼه ګڼو. نو معززو بعضې خلک دا طعنه لګوي چې یاره سیفیان د دیوبندیانو خلاف دي، دا افترا ده. الحمدلله دا د دیوبند شیخ دی، دا دلته پروګرام چې جوړ شوی جناب مولانا محمد اصغر صاحب، دا د پیری طریقت مولانا محمد عارف صاحب مرید دی، خلیفه دی، او هغه د مبارک صاحب رحمت الله علیه خلیفه دی. که زما شاګرد دی خو سلسله د بیعت د سیفیانو سره ده، او د ده تمنا دا و بار بار ما ته ویلي وو چې جناب شیخ صاحب به زه جلسې ته راغواړم، که چېرته مونږ سیفیان د دیوبند د علماو سره زد او عناد لرلی، زمونږ په سټیجونو ممبرونو به دیوبندي علما مونږ نه راغوښتې. دا مونږ ویلي ورته چې راوغواړئ، دا هغه حقاني دیوبندیان دي چې کم د اهل سنه والجماع عقیده لري او د امام ابو حنیفه رحمه الله په مسلک برابر دي. زمونږ د سر تاجونه دي، مونږ په دوی فخر کوو. بعضې بریلي علما چې هغه اهل سنت دي او د امام صاحب په مذهب برابر دي، مونږ مخالفت هغې سره نه لرو.